شپور زدران تاسو ته وبله خو د بیټینګ لپاره بلنه درکړل شو څنګه ورځه بسم الله الرحمن الرحیم نو موږ به کوشش کوو چې رسول صالح خو باندې سره دوی رسول صالح رسول 15 سره دوی باندې دوی دا اوټ کو تخپل لمړی تاسو ته د بیټینګ کولو بلنه درکل شوې ده څومره هدف به په دې بشتنځای باندې تاسو ورکې نمک بنوالینګ نه نمک بوالینګ دا موږ به دوی اوټ کوو په دې چې اوسلو صالح دې چې اوسلو قسم یې 50 ورنځو ان شاء الله به بیا به ګر لوبډه لګې کوم بدلون شته و یو د تری چې هغه دې چینج دې روخان کې نستا سم یې پر زمين نستا او سم په زل زازای نسې غ په جای راغلی دې قسم یې غغه غمای زدران دا او هغه دا عرب خان دا او رسم ری منګل دا ډیر مننه ډیر مهرباني